والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ہو لاکھوں سلام اس آقا پر بت لاکھوں جس نے توڑ دیے، دنیا کو دیا پیغام سکون، طوفانوں کے رخ موڑ دیے. کیا کیا نہ دیا انسانوں کو اس ہادی عالم نے، دستور دیا منشور دیا، کچھ راہیں دی کچھ موڑ دیے. زما انتہائی معزز مکرم علماء کرام اور موحدین ملگرو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ننستا سے دا عظیم الشان اجتماع دا مالاکان پسطا ستاسو سالانہ اجتماعی توحید و سنت او پزرگاو عوام پدے کی شریکی گی او دا اشاعت توحید و سنت نامور علماء قائدین پدے کی شرکت کی او پدے کے امیر مرکزیہ شیخ القرآن حضرت علامہ مولانا محمد طیب طاہری صاحب حفظہ اللہ تعالی ورعاہ داغی خصوصی آمدی اور خطابوی او دا سو کالو نا زمان پداغی کے بشرکتو خود صرف دا دویم کال لے پروس کالیم چے اجتماع نزا عمری لراغل اوما او سکال بیا چے ستا سے اجتماع دا نزا بیا دا عمری پا سفر باندے ما نزا مکہ مکرمہ کے ما او ما تا ملگرو دا ویلیو مولانا حسین احمد متقی صاحب، مولانا وزیر توحیدی صاحب اور مولانا قاری شبیر صاحب اور مولانا عبدالرشید باسطی صاحب اور ددی ٹیم اور ددی پورا ملگری چاگئی ددی اجتماع دا پارا حل زلی کئی ددی مانا دا مطالبہ اکرلا چکتن نومی نو خیر تب منگتا دا آغازینا یو سو خبری ہوکی چاگاز منگ دے زیتا ملگرو تا واورو او دا استادا خبری واوری مستابا شرکت هم وشی او زملگرو با حوصل افزائی هم وشی و تسلیب هم وشی. یقیناً الحمدللہ دا زمان دا غد دین مینا و محبت تے کنا بیانونا خو منگالتا هم دیر کو وزو رازو مالکان بخیلی تا خوز دیر زم رازم والحمدللہ دا زمان دا موحیدین و پاپس کے دیر لویا مینا او محبت تے او دا دا غمینی آثار دی. اللہ دی زمان دا مینا و محبت قائم اور دائم لری. رونو دا دی اجتماعات و دا دی راغون و مقصد سوی مقصد دا دی چی دین سربلند شی، دین بسنگ ترقی کئی، خالص دین بدی قوم تسنگ رسی، دا اللہ یووال او دا اللہ وحدانیت دا غیر پرچار بسنگ کیگی او دا اللہ نا دا شریکان و نفی دا ہر قسم دا شرک رد بسنگ کیگی او دا بدعات رد بسنگ کیگی او دا سنت پرچار
کار بسنگ کیگی پدے باندے بیانات کیگی پدے باندے نوجوان نسل تا او دے قوم تا یو لائحہ عمل اڑاندی کیگی تاسو با ہر قسم علماء اورے او یقیناً دا دین دے دا زمان محتاج نہ دے منگ دا دی دین محتاجیو او دا دے حق لار دا پارا اللہ پسولو کا لمخ کے پا قرآن کے دا پیشنگوئی کرے دا کہ اللہ ہوئی والذی ارسل رسولہو بالہدا ودین الحق اللہ آغازات دے ارسل رسولہو بالہدا ودین الحق چرا لے گلے دے اقبل رسول بالہدا ہدایت سرا ودین الحق او پا حق دین سرا لیظہرہو علی الدین کلہی چھ غالب کی دے پا تمام دینوں باندے ولو وکفا باللہ شہیدہ اللہ پیغمبر لیو دا سی دین ورکڑے دے چھ داد دلیل پہ اعتبار سرا پا ہر دین باندے پا ہر دور کے پا ہر وقت کے بدا غالب ہوئی اور امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے آغاز پسنگا ماحول کے کرو ملکن والاو طول خلق مخالفو مخامخ ماحول موافق نو مخالفو دا شرکیو لوی طوفان برپاؤ خدا دا اللہ غا پیشن گوئی وا او دا پیغام دا سے خور شویرے او دا اللہ حبیب دا اعلان کرے پخپل بیان کی دا اللہ حبیب سوئی لیبلغن هذا الامر ما بلغ اللیل والنہار چھ ترکم حد پوری روز اشپرسی نتاسے ہوئے روز اشپہر زی ترسی کنا یا روزوی یا اشپوی نو کم زی تا چھ روز اشپرسی التبدا دین رسی او سنگا بعز عزیز و بذل ذلیل دا عزت دارا پا عزت سرا یعنی چاہے چھ مرستو کا عزت دارا بشی و بذل ذلیل او کم چھ ذلیلہ او کم بدبخت چیز دے مخالفتو کو نغب ذلیل شی خدا اللہ ربا نرکاویگی دا مشن با نرکاویگی دا بروانی او بالحدیث کی دا اللہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم وی لا يبقى على ظهر الارض بيت مدر ولا وبر الا ادخله الله كلمة الاسلام بعز عزيز او بذل ذليل فمختز مکبا اللہ یو کچا پوخ کور پریندی نبا کچا کور پاتیشی نبا پوخ الا ادخله اللہ کلمة الاسلام مگر دا اسلام کلمہ بورتا اللہ دندکی ننتاسو گورے الحمدللہ دا سے ذرائع پیدا شوی کہ دا اسلام دا پیغام او دا کلمہ ہر کچا او پوخ کور تا رسی لیا دی دشمن کور تم ساسو پیغام رسی دین نمن ان کو تم ستاسو پیغام و مشن رسی نو را پاسی را جمع شی پا اخلاص او پا مینی او پا محبت سرا او دا علم را پور تکی دا اللہ دا توحید او پا جہان کی دا یو کارو کئی تاریخ دا دا سے خلقو چی دے اگر روخانوی او دا دا تاریخ پا اوراق کی دا سے خلق جوندے پاتی کیگی او کم چی دا حق مخالفت کئی دا ذلیلی دا رسوائی دا ہمیشہ بربادی دی چر کامیابی نشی مندے انشاءاللہ العزیز کا زندگی وا بیا بچرتا ملاقات کی یہ مخامخ بیا خبری کو او زپدے خبر اتفاق ما السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ انشاءاللہ 17 اکتوبر بعد حضرت علامہ احمد جمشید خان بیانی الڈنگ بارود قاری شبیر سے پجماعت کی دا مخام دا مازن پس تشدہ ملگری دیزے کی ولالی اگی پنڈال تا مخام خراش استاسو بڑیر مننی انتظامیہ والا تا گزارش تے شدہ ملگری خب طریقہ باندی دے پنڈال ترادن نکی تاسو تا آغزین با انشاءاللہ مقرر او خطیب خواہ کل واضح اخکاری دا دوم رغت خرچہ چی زمان دا ملگری کئی
نو دا صرف ستاسو د سہولت د پاره چې مرګرو بګیله کوله اجتماع ډیر جمع غفیر زیات او خطیب مونږ ته په نظر ناراضي نو تاسو په ځای ده چې دې طرف ته دې طرف مونږ ته په خبرو یا په غب شپ کې مصروف یې دغه نه وخت دی چې تاسو پندال تراشئ زبلا تاخير دعوت خطاب ورکوم نوجوان عالم دین فصیح اللسان لذیذ البیان حضرت علامہ مولانا عبدالحق ربانی صاحب حفظه اللہ تعالی مرکزی مبلغ جماعت اشاعت التوحید و سنہ پاکستان چاغی مقام خطابت تا تشریف راولی اور زمونگا استاش دولان دی دا قرآن و سنت پرانا کی مخاطب شی فصیح اللسان لذیذ البیان حضرت علامہ مولانا عبدالحق ربانی صاحب حفظه اللہ تعالی مرکزی مبلغ جماعت اشاعت التوحید و سنہ پاکستان چی زمونگا استاش سرا دا قرآن و سنت پرانا کی مخاطب شی او خم مفصل خطابو کی انشاءاللہ الرحمن دما خام دما زنا فوراً پسبا دا حضرت علامہ مولانا محمد سمیولق پشاوری سے بیانوں میں را روان دی اغیر ودا سے دلیلی ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أبدي أزلي سرمدي لا أول له ولا آخر له لا ضد له ولا ند له ولا ممد له ولا معين له لا بشير له ولا نذير له ولا وزير له ولا مشير له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا
ومولانا وأولانا وأعلانا وأجلانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. انتہائی قابل قدر مشایخ عظام علماء عظام طلباء کرام او عوامو مسلمانانو ورونو مشرانو کشرانو او امزولو دا چنن مونږ او تاسو ستاسو د دې الډن ډېرې په دې علاقه راجمعو نو دا د دې علاقې سالانه اجتماع ده د جماعت اشاعت التوحید والسنه او دا تقریبا وما اجتماع ده. الحمدللہ کال پکال مرگری سیوا کیگی او کال پکال باندے د اجتماع حسن او رونق سیوا کیگی. اللہ رب العزت پا دربار عالی کی دعا دا چی دا خالص د خپل رضا دا پارا وګرځي او اللہ رب العزت دے دا تر قیامت جاری لری چی ہر کال کیگی کم مرگری چی دا دے دا پارا منڈ ترڑے وی
د دې علاقې ټول علما خصوصا مولانا محمد وزیر توحیدی صاحب، مولانا حسین احمد متقی صاحب، نور چې څومره زمونږ د دې علاقې جید علما دي، مرګري دي، عوام دي، دا د هغې په منډو ترړو محنتونو باندې دا دومره جمع غفیر تیار شوی دی. تاسو د علماء د مشایخو قیمتي جواهرات او بیانات واوریدل او قیمتي خبرې خو به انشاءالله وختامه مسک اخو به د اجتماع په آخر کې زمونږ د ټولو قائد، زمونږ د ټولو رهبر حفظه الله تعالی ورعاه انشاءاللہ زمونږ د شیخ صاحب بیان به اختتامی خوندور او مزیدار. په دې مینځ کې بطور تمهید با یو څو خبرې زه ستاسو مخکې عرض کم. مونږ د دنیا له یو مقصد له راغلي یو. هر انسان له په د خپل ګریوان کې سوچ پکار دی، فکر پکار دی چې ما پای کې څه وکړل. وخت لږ پاتې دی، لکه څنګه چې د ورځې وخت لږ دی او ډېره لاړه، مازدیګری دی. زمونږ د زندګۍ هم ډېر وخت لاړ او ډېر لږ وخت پاتې دی. سوچ پکار دی چې زه ځم نو زه به د ځان سره څه وړم، چې زه ځم نو ما د ځان نه مخکې څه لیږلي دي، څه تیاری مې کړی دی. دا سوچ هر نفس له پکار دی، هر انسان له پکار دی، ځکه چې مرګ په هر چا را روان دی. داسې هیڅوک نشته چې هغه د مرګ نه مستثنی په هغه مرګ نه راځي. خو بعضې خوشنصیبه داسې چې د هغې د مرګ نه زندګي رستو د ښایسته شي، د مزې شي، د لذت شي. بعضې بدنصیبه یي د هغې د مرګ نه رستو زندګي د مصیبت او د عذاب شي. آخرت والا زندگی د دې ځای نه جوړیږي او خرابیږي. د دې اجتماعاتو مقصد هم دا دی چې موږ آخرت ته کامیاب لاړ شو، زمونږ عقیده صحیح، زمونږ عمل صحیح، زمونږ اخلاق، عبادات، معاملات صحیح، موږ د آخرت د تاوان او د نقصان نه بچ شو. ذکر اللہ وی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے دیمان والو، اے مومنانو، پردو تنوی مومنانو توی، اتقوا اللہ، دالانا ویرے گئی، دائی ندی ویلی صرف مولایان کے بتقوائی، مقتدیان چے سکئی نواغا دکئی، صرف استاز کے بتقوائی، شاگر چے سکئی نواغا دکئی، صرف ناری نکی دے تقوائی، زنانا چے سکئی نواغا دکئی. یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے دیمان والو، اے مومنانو، ویرے گئی دا اللہ نام، ٹول دا اللہ نیرو کئی، علماء او عوام، نارینا زنانا، غریب او مالدار، مشر او کشر، اتقوا اللہ. او قرآن کے اللہ ویا قرآن عظیم کے اللہ پاک فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے دیمان والو ویرے گئی دا اللہ نام سنگ یرچ دا اللہ دشان مناسب دا داغا دشان مناسب یرو دا تقوی جامع تعریف داو اتیان بالمأمورات اجتنابا النواہی، دا کم سیز چتا تا اللہ حکم کڑے دے
آغا صحیح طریقے سر ادا کا دسنے چے من کڑے نو داغین منشا سمرا خیستا خبر اتیان بالمأمورات اے د ایمان والو چتا اللہ بان ایمان لرے تپ پرشتو ایمان لرے تپ کتابونو ایمان لرے تپ پیغمبرانو ایمان لرے تپ قیامت ایمان لرے تو تقدیر منے اتقوا اللہ آگے اللہ نویرے گا قیامت کے بتانا تپوس کئی داغ حکم امنا داغ د نہیں نظر اوساتا نن منگ مومنان یو خوگور تقوی زمان دیر کمالا سمر حکمونم دا اللہ دخ پود لاندے کڑی سمر اوامر دی دائی منلو تا تیار نیو سمر نواہی دی اغین نمنے کیگو زکا چے پورا تقوی زمان پا بدن کی نشتا علامہ ابن المعتص دیر خیستہ خبرہ کردی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا قول اے شیر کے را نقل کردی دے اغوی چی خلی الزنوب صغیرہا و کبیرہا فہو التقا خلی الزنوب صغیرہا و کبیرہا فہو التقا واسنع کماش فوق ارض الشوک یحذر ما یرا خل الذنوب صغیرها و کبیرها فهو التقا مڑا وڑ گناہونو نمزان ساتا لوی گناہونو نمزان ساتا دغیتا تقوی دیتا پرزگاری وی داد مومن دشان سر خائے گی مثال دا سے دے وسنا کماشن موسرون خلی دین بیا دیر انسان تنگی جامع گوری معلوم اولی نشی او تاب ورورو دا سی چی دا دیر خطرناک دا واړه ګناہونم داسې د ځان نه لرې کا لکه وړوکي ازغینه چې ځان ساتې غټ ازغینم ځان بچ کې وړوکي نم بچ کې نو غټي ګناه نم ځان ساته وړي ګناه نم ځان ساته لا تحقرن من الذنوب صغيرة لا تحقرن من الذنوب صغيرة ان الجبال كبيرها من الحصى گناہ تا وڑا موایا دا موایا چه دا وڑا دا وڑا وڑا کانی چرا غنشی نو دلوی لغرونو تا اگورا دا وڑو وڑو کانو نا جوڑ شوی اسنا چه دا وڑو گناہونو نا دا غر جوڑ شی اتقوا اللہ بعض علماء ہوائی کبیر کے امام رازی تقوی ستوئی اللہ یراک مولاکا حیث نہاکا چستا مولا ستا اللہ آغزے کی تاو نگوری کمزے کے چتمنے کڑے اللہ اکبر اسی تپ ایمانو وای دا سے زشتا چه اللہ تپ کے منگ نخکارو تاسو خواهی زشتا کشپدا دی اللہ وینی که رزدن دی اللہ وینی که گنکن دی اللہ وینی که زانلین دی اللہ وینی سواء منکم من اسر القول ومن جہر به ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنهار یو برابر دستا سنا اللہ تا آغا سونک چه آغا دشپی خبری کئی اثر القولا پٹوینا کئی او آغا سونک چه پخکارئی کئی آغا سونک چه دشپی پٹیو در رزت لن کئی طول اللہ پاک تیو شیرے
اللہ نه پټیږي دا الله نه د ذره برابر شی نشي پټې دی نو یو زیکم دلانا پرمانی مکوا دغ تقوا دا اللہ یراک مولاکا حیثو نحاکا چستا مولا ستا اللہ تاغذے کی ونینی کمزینے چی تمنے کڑے دا تقوا و پرزگاری دا اللہ بعض علماء تقوی دیتا ہوئی انتو زینا توجہ کوا انتو زینا باطنک للحقی کما زینتا ظاہرک للخلقی تا چلام بے کنو یار بیا خلق سڑی پوری خان دی مڑا دا پا خزا کمزور دی جامو تی اگورا او دی بدن تی اگورا چی تا پا کال کم نلام ولام بے زان سپا کی خیستا جوڑا واچے کلے پیزارا چے ظاہری چی خستینو خوشحالے ظاہری چی گندینو پریشانے تقوی دیتوئی لکا سنگ چی ظاہر خلقو تا برابرے چی دا باطن دا حق دا پردا سے سپاو سترہ کی دیتا تقوی وئی او که دا ظاہر سپا کهو کنا بس دا صابونون دیو دا شمپوان دیو دا سرب دیو جامو بدن تا دنی ولی دی او بدن دی دن دا ظاہر خسپا دی خو باطن شرک دے کفر دے بغض دے حسد دے تکبر دے غرور دے جہالت دے نو یاد ساتا دا سی مثالی دے لکه سڑے چے ڈیران لد پاس چونا ورکی سڑے چے ڈیران لخیسترنگ ورکی سر خیال قیمتی کی گی مڑا باطن بانے محنتو کا التقوی ہا ہونا دا اللہ نبی ضرط اشارہ کئی تقوی دیزے کے دا تقوی زیدے فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ چو قرآن یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ او لوی پیدا او لوی خیر دا خیرت دا پار دنیا کے تقوی اختیار ہو اے دا ایمان والو ویرے گے دا اللہ نا وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدَ سوچ دیو کی او دی گوری ہر یو نفس چے سی مخلی گلی دی دا سبانے ورزے دا پارا نندے کا سبا دے روانے سوچ کوا چے تادر اتلن کے رزے دا پارا ست تیارے کڑے دے کور بدے بل واخلی گاڑے بدے بل واخلی جیداد بدے بل واخلی مال و دولت بدے بل واخلی نو تالال تسشے دی تم لوگ سوچو کا تو خی خالی کپن کے راون غختے ہوئے اڑلے و قبر کے خاک داستاسو اجتمام دا مقبری پغاڑا دا کنا لگ چدا سے تیرے گئی نو سوچ ورتاو کئی یو شاعر دیرہ خیستا خبرہ کڑی دا جمع الکنوز لأنفسهم جمع الکنوز لأنفسهم فترکوها کما ہیا الا قبورا دارسا فیہا عظام بالیا دا چتا تو دا مڑی خکاری دا ڈیرے ڈاکا دا مڑنو پیدا شوی یو دور د دای تیر شوی د دای خزانه اوموي د دای کورونو د دای مالونو دولتونو د دای یو لوی دبدبا جمع الکنوز لانفسهم فترکوها کما هي کورونو مباد دي جیدادونو پات دي دای ځان لډیر سيزونه جمع کړیو هغه ارسه دل تپری خود لو دای تن لاړل نن سشیدی الا قبورن دارس فیہا عظام بالیا زاڑ زاڑ قبرون دی او اغی کی زاڑ زاڑ اڑو کی پرات دی کلا دا خلق قبر کنی کنا پخوانی مقبرین اکثر پا کی زوڑ قبر راوزی نو کتاسو خیال کڑی دمڑی اغاڑو کی بالکل بس دا سی یو کلو دواڑو کی یو گٹ کی راجمہ کی ویر زور قبر راوت مسئلہ دادا چی بس صحیح دا اغاڑو کی راغون کی یو گٹ کی دو بل مڑے پا کی خاک
نو ګورا غ زاړه ډوکی دي پکې زاړه ډوکی پرات زاړک ډوکی دي په دې قبرونو کې پراته دي وس دا شی دغه حالت زما واستام دی یو کس په دې مقبرو لیکل مکوي خام په یاتونه لیکي م په شعرونه لیکي نه په نمونه لیکي اوس خو خلکو د مقبرو نه جدنو یو لوی رجستر جوړ کړی دی او دا د قران بے عزتی ده چې دا ته په آیت د قران لیکي خو بس د خلکو عادت خو یو قبر باندې لیکلی وای دا څنګه چې تی دا سه زهم مام توجه دا څنګه چې تی نو دا سه زهم مام او دا څنګه چې زیم نو دا سه بتوم شي پوه شوي څنګه چې ته ژوند دی نو دا سه دیم یو وخت ژوند دی او دا څنګه چې نن دې د خاور لاندې دی دا سه بتوم یو زل د خاور لاندې کېږي نو سوچو کول تنظر نفس ما قدمت لغد سوچ دیو کی فکر دیو کی هر یو نفس چې سیلی گلی دی د سبانه ورځې د پاره سنن دارمی کی یو روایت نقل کړي سلیمان ابن عبدالملک رحمه الله بادشاہ تیر شو ډیر ښه بادشاہ مکی مکرمه تروانو په مدینه راغی وای مدینه منوره کې به دو درې شپې کم نو بیا مکی تلاړ مدینه ل چراغ